انسان کل هم یو نیک عمل اراده وکي نو د نیک عمل د اراده کولو نه بعد دغه نیک عمل تباه سره چې کم یو بل عمل مخامخ کوي هغې ته ریاکاری ویلی شي. ډیر درانه درانه ډیر اوچت اوچت د فضیلتونو والا اعمال وي خو لیکن انسان په هغې کې ریاکاری وکړي، هغې کې د شهرت طلب وکړي، په هغې کې د بل چاته د نیک شو کولو ارادې وکړي، نو ډیر درانه درانه او عظیم عظیم عملونه هغه ضایع شي. نیک اعمال انسان ته بیا فایده نشي ورکولی، ځکه چې په دغې نیک اعمالو په دغې دریا کې د ګندګۍ قطرې پرېوتې چې هغه قطرې دریاکاری دي. دوستانو، نن سبا چې کم زمونږ غرباو مساکینو سره چې کم کسان مرستې کوي، مدد ورسره کوي، خیر ښېګڼې ورسره کوي، نو دا حقیقت کې یو عظیم عبادت دی. او عظیم عبادت تاسو دې نه اندازه ولګوئ چې قرآن کریم کې په کثرت تعداد کې چې کم عبادات و ذکر قرآن کریم کې شوی دی، لکه د مونځ شو، د زکات شو، دارنګه هغه آیاتونه چې په کثیر تعداد کې کم عمل باندې وارد شوی دی و الله پاک نازل کړی دی، دغه عظیم عملونو نه یو عمل چې دا صدقه ورکول دی و زکات ورکول دی. زکات د اسلام په فرایضو کې شمارل کیږي. صدقات چې څومره فضایل او برکات لري، تاسو د هغې احادیث مبارکو کې تاسو فضیلت وګورئ، کتابونو کې غایر او ډوب نظر باندې د هغې کمالات وګورئ، نو تاسو به حق حیران پاتې شئ چې قرآن کریم، فرقان حمید او حدیث مبارکو صدقات ورکول، زکات ورکول، خیر ښېګڼه کولو ته څومره لوړه مرتبه ورکړې ده، څومره دنګه مرتبه او شان یې ولا ورکړې دی. نو دغه نیک اعمال زمونږ الحمدلله مسلمانان وروڼه ضرور کوي، د چا کورونو ته راشن لیږي، د چا په کورونو کې کم قسم ضروریات دي، د ضروریات پوره کولو کوشش کوي. دا یو ښه عمل دی، د دې ستاینه پکار ده. د دې کلاکله مذمت هم نه دي کول پکار، لکه سوشل میډیا باندې څومره زیات مذمت بیانیږي چې دا ریاکاری ده او دا سیاست چمکاو کوي او دا کوي دا کوي. ها، داسې ظلم هم پکې وي، خو په ټولو کې داسې ظلم نشته دی. زه به دا ضرور عرض کومه، او نه دا ضرور خبره ده چې لکه څنګه ما پرون عرض وکړو چې یو کس دی هغه چاله الله په نوم باندې راشن ورکوي، داغه پیه داغه لاندې اسسټنټ یا داغه لاندې ماتحت کسان به تصویران نو باسي کې دی چې په دغه راشن اغستون کې کسانو کې داسې کسان وي چې هغې سره موبایل وي، راشن اغستون کې نه تصویر وباسي په خپل فیسبوک آی ډي او دا سیزونه خو نن سبا د هر چا سره موجود دي. نو لحاظ هغوی ورکي وله بیا مونږ لعن طعن په مختلفو خلکو باندې وایو. دوستانو، داسې هم نه ده چې ټول خراب دي او داسې نه ده چې ټول صحیح دي. مونږ له احتیاط سره ضروری دی، نور داس د سخت مزمت کولو ضرورت شته نه، لکه د شد اومد باندې کم مزمت بیانېږي د دغې صدقاتو د راشن ورکوونکو یا کا پارټیانې وي او کا عام کسان دي او کا مشران دي او کا څوک هم دي. زه به دا وایم دوستانو چې صرف احتیاط دومره کول پکار دي چې خوراک او هر څه تعاون ورکول پکار دي، صرف دغې ګندا کترینا او دغه ګندا بیماره نه ځان ساتل پکار دي چې هغې ته ریاکاری ویلی شي. ها، کچرې خلک ریاکاری ورته وایي، خلک به خپل کار کوي، ریاکاری دا د زړه صفت دی، د زړه سره تعلق ساتي. که یو کس دی یو ډېر نفلونه جومات کې کوي، روزانه یې کوي، خلک وایي چې مړه دام نن سبا ملا شوی دی، نوی نوی ملا شوی دی او نفلونه کوي، وظیفې کوي، خلک درپسې ریاکاری بلیم درپسې تړي، خلک به خپل کار کوي. ریاکاری تعریف څه دی؟ ریاکاری تعریف دا چې په خپل زړه کې ته دا اراده وکړي چې دا نیک عمل الله د پاره کومه، خو لیکن چې خلک ما خوشامندي وکړي، خلک زما شهرت تسلیم کړي، خلک زما قابلیت، زما مالداری تسلیم کړي، زړه اراده په نیک عمل کې د بل څوک پکې شامل اول، دې ته ریاکاری ویلی شي. نو ریاکاری چې دوستانو دا د زړه عمل دی، که خلک وایو که نه وایي او ته په زړه کې مخلص یې، نو یو انسان چې دی دا د ریاکاری نه بچته و الله پاک بوله اجر ثواب ورکوي. خو دوستانو په دې کې درې سیزونه داسې دي چې انسان د دریو سیزونو د وجې نه ریاکاری شکار شي. درې سیزونه کم دي، خو درې قسمه سیزونه داسې دي چې هغه ریاکاری کې لږ ډېر زیات شامل دي. دغه درې سیزونه تقریبا د ریاکاری یو داسې دایره ده
چې په دې کې کومې جرړې د دغې دریو سیزون نه وځي نو هر څوک څه ناڅه ریاکارۍ کې مبتلا دی او څه ناڅه د اعمالو چې کوم زیان دی د اعمالو چې کوم زیا ده هغه زموږ ستاسو نه روانه ده خو لیکن پوهیږو نه پوهه ضرور پکار ده ټول نه اولنی څیز په ریاکارۍ کې دا چې انسان حب لذت الحمد والثناء والمدح د ټولنه انسان اولنې په نیک اعمالو کې د انسان ریاکاری په دینیت باندې کیږي چې انسان زړه کې دا وایي چې خلک زما حمد بیان کی خلک زما ستاینه وکي خلک زما خ بیان کی خلک زما ته خ انسان وایي یا خلک ما ته منځ گزار وایي خلک ما ته نیکوکار وایي خلک ما ته زکات او صدقه ورکوونکو متصدق ما ته وایي نو غرض دا چې انسان ریاکاری په دې جال کې راګیر شي چې د نیک اعمالو په ذریعه باندې د خلکو په خلو باندې د خپلو صفتونو دراوستو د پاره نیک اعمال کوي دا هم ریاکاری ده او تقریبا دا جنون سیس دی دویم نمبر چې کوم سیز دی هغه دا چې د خلکو نه په نیک اعمالو سره د مدح او د تعریف غرض نه وي بلکې مقصد دا وي چې زما چې کومې خامیانې دي زما چې کوم کمزوریانې دي په دغې نیک اعمالو باندې زما هغه خامیانې او نیکیانې پټې شي دې ته ویلی شي الفرار من الذم یعنی نیک اعمالو باندې خپل گناهونه او خپل خامیانې کمزوریانې پټول مثلا زبا اسی یو گزارش وکم بعضې اوقات زمونږ کم علاقی دی په علاقو کې مختلف قسمه کاندیډیټس فی الحال دی یا تیر شوی دی نو دا هغوی څه کمزوریانې سیاسي میدان کې کړي وي چاله ورغلی نه وي چاله دواله نه وي ورغلی د چا غم کې شریک شوی نه وي د چا بیماری کې نه وي شریک شوی نو فی الحال په دې موقعو باندې مونږ د هغوی خلکو سره دې دپاره احسانات کوو خیر ښېګړه ورسره کوو راشن ولا ورکوو چې مونږ هغه تیر شوي چې کومې کمزوریانې د دوی په زړونو کې پرت تی هغه کمزوریانې زموږ نه د هغوی د زړونو نه ختم شي د هغوی په سترو کې چې کوم مونږ ګډوډ تصویران مخکې الیکشن کې یا فلانکي وخت کې فلانکي وخت کې کوم ګډوډ تصویران راغلي دي مونږ سره ښېګړې وکړو که سبا له مونږ چېرته دوباره ودرېږو یا سبا له مونږ چېرته د وټونو د اخیستو د الیکشن دوران راشي نو کم از کم دغه ښېګړې به ورته په سترګو کې وریادي سال سبا له مونږ ووټ راکړي چې مونږ کمې کمزوریانې دي دا به ختمې شي په دې نیت باندې یو نیک عمل کول دا هم ریاکاری په زمره کې راځي او دغه اعمال چې دي دا هم د ثواب لایق جوړ نه شي د انسان د جیب نه خرچه ضرور وشي د انسان د نورو انسانانو له راشن ضرور ورکي خو لیکن د نیک اعمالو مستحق جوړ نه شي تفصیل زه نه زما خو دریم نمبر خبرې طرف ته براشم او هغه دا چې ریاکاری د دې د وجې نه هم کیږي چې انسان ځان خشو کی چې څه د انسان ته د انسانونو په لاسونو کې چې څه وي د هغې د تمې په بنیاد باندې چې دا سیز ما ته میلاو شي لکه څنګه ما ګزارش وکړو چې د دې دپاره خیر ښېګړه کول چې د خلکو په لاسونو کې څه وي سبا له ما ته میلاو شي نو چې کوم سیاسي زمونږ مشران دي زمونږ لیډران دي د دې د وجې نه خیر ښېګړه خلکو سره کوي که چېرې سبا له د دوی په لاسونو کې کوم ووټ کوم قیمتي سیز پروت دی سبا له دا ماته میلاو شي یا مثال طور پر څوک نیک عمل د دې دپاره کوي یو غریب فقیر انسان چې ما ته ښه انسان مالداره ووایي چې دا خو ډېر مونځ ګزاره سبا له به راته دعاګانې کوي او دغه چې پیسې به وله زه ورکړم یا پیسې به ما ته میلاو شي نو په دغې نیت باندې هم نیک عمل کول چې دي چې د خلکو په لاس کې څه احسانات دي خلکو په لاس کې څه نعمتونه دي څه اختیارات دي هغه ما ته میلاو شي د دې دپاره هغه سره خیر ښېګړه کول د هغه وجه نه د نیک اعمال کول چې دا هم د ریاکاری په زمره کې راځي خو په لنډه توګه باندې به دوستانو زه دا ووایم چې حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد پاک دی امام احمد بن حنبل په خپل مسند شریف کې لیکي سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې کله قیامت پر ورځ باندې انسانان راوچت شي او انسانانو ته انسانو کم نیک اعمال کړي وي د هغې به ډېر زیات امیدونه ساتي ما حج کړی دی ما عمره کړې ده ما راشنې ورکړي ما منځونه کړي ما تهجد مونځ کړی ما علم کړی ما حفظ کړی ما قیرت کړی ما فلانکه عبادت کړی ما جمعه جوړ کړی نو هغوی به په ذهن کې داوي چې پته نه چې اوس به ما الله پاک څومره اجرونه راکوي خو چې کله انسان د خپلو نیک اعمالو په تصور کې د رب العالمین طرف نه به ورته دا پیغام میلاو شي چې تاسو لاړ شئ اذهبوا الذین کنتم
کم تراؤون فی الدنیا تاسو لارش اغی خلکو لا چه کم خلکو دا پارا دا خودن دا پارا تاسو کم نیک اعمال کردی دی تاسو حج دی دا پارا کردی چه ما تا حجی ہوائی علم دی دا پارا کردی سبال زب مناظرے کو ما خلکو لبز چلنجون اور کم چرا شه دا ما مذب پا حق دی زما مسلک پا حق بانز دی دا پارا چا علم کردی دی دا پارا چا حفظ کردی دی چه خلک مجمعاتون تا بوزیو ختمون را باندی کی او پیسے ما تا ملاوی گی یا دی دا پارا مونگ راشن ورکردی چه خلک مونگ تا اٹونا را کی نبی پاس اللہ علیہ وسلم ارشاد پاک دی چه قیامت پا رزبان بدغ ریاکار و تبا رب العالمین ارشادو فرمائی چه اغی خلکو لاوست تاسو لار شه چه کم خلکو دا پارا تاسو ریاکو لا فانظرو حل تجدون عندهم جزان آیا تاسو بدا اغی مخ کے دا اغی پا دربار کی بتاستا دا اغی نیک عمالو بدلہ ملام شی چه کم اعمال پا دنیا کے تاسو دا غوی دا پارا کرو یعنی حیث کلا هم دا اغی خلقو با جناب کے با اغا بدلی نوی دا مونگ دا پارا چه کم نیک اعمال مونگ دا چا دا پارا کرو وجہ دا چا ہوئی پا خپلا باندے محتاج وی نیک اعمال تا کچری مونگ لا اغوی دا ریاکارے دا وجنا پا خیرت کسا بدل را کولے نو بیاوام سنا سا ریاکارے یا لار بجوڑے دے شوئے خو نبی پاک مبارک ارشاد فرمائی چه دا غوی با تبهکم دا کولے کی گی چه دا چا دا پارم ریاکاری کولا اس لار شای دا خپل و عمال و بدلم دا غوی نو غواڑے و غوی سر خو بسوی نا پلاس کی غوی با پخپلا دا یو یو پا نیکے محتاج وی چه زبا جنت تزم که جہنم تزم نو دیو جنہ دوستانو زما گزارش تا دے مزمت نکم ما گزارش دا دے چه اصلاح پا بنیاد باندے چه کم زمونگ ندا سکارو نکی گی که غد منز کرا نکی گی که رمضان و بارک را روان دے مونگ نپا ختمونو کی گی پا تلاوتونو کی گی دارگی پا نفلونو کی گی ذکرونو کی گی یا نور دا سی جنون چه کم اعمال مونگ پا رمضان کی کو چه خرکو باند مونگ کجوری تقسیمو یا تکلیف و رزی دی اللہ پاک دی آسانی کی آسانی بشی خو چه کم مونگ خلکو سرا خیر خیگڑا مدد کو پاگی کے اصلاح دادا چه در رب العالمین رضا ساتل پکار دی سیاست من خپل کار کئی سبالا کور در کئی کنا در کئی اغمان خپل کار کئی کچر اللہ پاک او غواڑی چه دا غوی زرون تا تا مائل کی نو بغیر دا ریاکارے نم غوی زرون اللہ پاک مائل کولشی او کچر تا ہر سمرم خلقو در راشن ورکے او وائی بتا تا جزا بتالا ورد سبالا در کما اللہ پاک زرون اغ انسان تا مائل کی سوک پا حق مان در آوانوی نو دیو جنا اللہ پاک مرست پکار دا اللہ پاک مدد پکار دے او اللہ پاک مدد چاہے دا اہل راضی چے کلا پا عباداتو کے اخلاص موجودی عباداتو کے در رب العالمین در رضا در ہر سیز نمقدم بھی ہر سیز کے در رب العالمین رضا شامل حال ساتل پکار دی او دا دید وجہ نا کچر زمونگا رمضان کے کم عبادات تی نو سمر حد پوری کولیشو پٹاول پکار دی او ززک دا اصلاح اصلاح پنیت باندے دا خبر رکو ما چھ کچر مزمتی مونگ بیان کو چھ دا خو گناہ دا او دا خو ریاکاری کئی او دا خو دا کئی نو دا خلکو باندے با دا مالدار خرک چھا سم ریاکاری دا نو دا سچ ورکی دا ام پرا بند کی نا بلکہ دا سی کول پکار دی او کس تی او پا خپلا باندے منز کئی او منز کے غلطی دا مثلا نیت تڑلو کے غلطی دا سلام گرزولو کے غلطی دا سورت فاتحہ ویلو کی غلطی دا نو تب آگا کس تا دانوائی چھ منز مکوا نیک عمل لبے نمانے کئے بلکہ دا منز کے چھ کم غلطی دا دا غلط اصلاح کول پکار دی نو زوائم چھ کم زمونگ راشن دا مونگ ورکو ورطا مونگ خلق سر خیر خی گڑے کو نو چھ کم خیر کار دا اگا مانے کول ندی پکار چھ خلق دا خیر کار نمانے چھ اسم گناہ دا اسم ثواب نمیلاوی گی ولی دا کار کوما نو مونگ بوایو چھ مونگ دا آگے اصلاح کو دے وجہ نا دوستانو ہر عمل کے اخلاص چھ دا یو بنیادی سیز دے اللہ تبارک و تعالی زمونگ استاسو دا دوار جہان خوشحال نصیب فرمائی.